السلام عليكم خبو دوستان دا کرین دے سلطنت پوری وادی مجھے تولے شی جدا دا دا ماشاءاللہ دا گو رہی یو بوم پکینا بندر یو نیم پکینا دا گلاو دا آگا دا گو رہی دا دا سر خپل وزن چې کوم دی دا شپېته ټکه دا وګورئ که نه دا غوره چې نری خپله کې دا اکشاریا دوه سن یا ورپسې چې کومه دا سلیپ دی دا دوه ټنه دی بیا دا لاهرې چې کوم دی ورپسې دا درې اشاریا پتیس درې اشاریا یو اشاریا دا اخرې چې کوم دی دا څلور اشاریا صرف د دې وزن چې حساب کړي که نه نو اتلس تنه نه دي دا خو صرف دا جوړي چې نور به څومره وزن او دا لکه د دې کرین د طرف پنځل دی او دا به نه دی خپل وزن جوړي ځکه چې د ده شپې ګټه وزن نو دغه دې ټیر باندې چلي نور امیر دا جوړونه لګېدلې اللہ کرائے
Yeah.